الرحمن الرحيم جنن پدې بیک چ په موکي باندې نشرال کې عبد الرحمن خان سره د ملګرو موجود دي ز د کمشنر صاحب او د ډیپټي کمشنر شکریا دا کوم چې کم ته چې کم دي فنکارانو ته کم بیک چ ورکړو والا د دې زړه ډیره شکریا دا کوم خو چون کې دا ډیر غریبانان خلک دي دینه چې پدې باندې دا کم پدې پیکیج باندې 3800 روپے اخري دا هم چې زه ته دي دا بے روزګار خلک دي دې پیکیج سرا صوبای حکومت ته او مرکزی حکومت ته دا په کار دي چې دا فری دی ته ورته او دا اختر د پاره دوی د پاره چې یو پیکیج اعلان کی شاغا د نقد پیسو پر شګه دا مخکینه چې دې لکه کرونی او دا مختلف پابندیانو دا خلک زبنی چې وی دي دا زمونږ دی وطن خایست او زه مرکزی حکومت هم دا مطالبه کوم چې بالخصوص زمونږ د خیبر پختونخوا چې څومره فنکاران او دا او خواجه سرا دي د دوی چې دی لکه مرکزی حکومت او صوبای حکومت د دوی هر قسمه امداد کوي ډیره مننه میډم.